سلامونه دوستانو جوړ په خیر بشیر وطندوست د دې ویډیو مخه یا هدف دا دی چې څنګه په انګلیسي ژبه باندې بې پروایی کولای سو د یو چا پروا نه سو درلودلی د یو چا خاطر نه سو ساتلی او یا غواړو چې بې خاطره واوسیږو او یا بې پروا واوسیږو نو څنګه به وایو I don't care زه پروا نه لرم I don't mind زه په کیسه کې نه یم I don't mind whatever you do زه هیڅ په کیسه کې نه یم هر څه چې کوې کوه ستا خپل کار دی It makes no difference to me ماته یې څه زما دپاره کوم د تشویش وړ خبره نه ده یا زه تشویش په دې اړه باندې بیخي نه کوم Do what you like I don't care هر څه چې کوې کوه زه پروا نه لرم زه دې په کیسه کې نه یم اکثره وخت چې مثلا د ملګرو سره مې جنجال سي یا د هلک او د نجلۍ سره جنجال سي د میړو د مینې سره جنجال سي نو هېڅ چیز کې دا ښه استعمالوي تاسو کوشش وکړئ چې جنجال ونه کړي It doesn't matter to me ماته هېڅ پروا نه لري یا زه هېڅ په کیسه کې نه یم So what په ما یې څه زه څه کولی شم It's all the same to me هر څه چې پیښیږي که ښه وي که بد وي زه یې پروا نه لرم ماته زه هېڅ په دې اړه باندې هېڅ تشویش نه کوم Why should I care زه یې ولې پروا ولرم زه یې ولې په کیسه کې شم It's your decision دا ستا خپله فیصله ده اوس خراب فیصله کړې ده نو ته ورسره جبران یې کړه I wouldn't mind زه به یې پروا ونه لرم یا زه یې پروا نه لرم Do as you like هر څه چې کوې کوه Whatever you like هر څه چې دې خوښ هغه کوه په ما یې څه You can say whatever you like هر څه چې وایې زه یې پروا نه لرم ښنځل کوې بد وایه پوچ وایه ښه وایه ستا کار دی راته وایه زه یې پروا نه لرم نو دوستانو خدای دې وکړي چې د هغه جملو باندې پوه سوي یاست کله کله مو د ملګرو سره جنجال سو یا مو د ګرلفرنډ یا د بوای فرنډ سره جنجال سو او یا مې د میړه یا د مینې سره جنجال سو په خپلو کې مثلا نو تاسو کولی شئ دا جملې ورته استعمال کړئ چې تاسو یې په خپله په کار وباسئ مګر په زړه کې همداسې باید ونه اوسېږئ تر بلې ویډیو پورې د خدای په امان